چې مخکنو علماو کې یو عالم چې دغه لقب مسکی دی، مسکی مبارک راځي چې دا هغه ټیم کې یو بدکار ښځه وه، په چل باندې کور ته بوتو، په چل باندې کور ته بوته چې ماشوم دم کو چې کور ته نه نس دروازې بندې کړې، ویل اوس په ما سره بدکاري کې غني دلته شرمو ویل قانون نشته، قانون بالکل نشته، هیڅوک نشته، خو د سره څه ورسره اسلام ورسره د څه ایمان ورسره د څه چلو که دوی ویل چې اوس وګیر شوي، یو طرف ته عزت ته خرابېږي، بل طرف ته الله خفه کېږي، او بل طرف ته به ګناه کې کار یې څه وکړو، کار یې دا وکړو چې ښځې ته یې ویل ټیک ده بالکل ستا حاجت زه پوره کوم، خو زه لږ د بیت الخلا ته ورځم لږ حاجت پوره کوم. ویل ورشه بیت الخلا کې اټینګ کې داسې بیت الخلاګانې نه وي، بیت الخلا ته چې ورغی هلته ګندګیانې پرتې وي، دا راولګېد ګندګیانې ټولې په دې بدن پسې راښکلې، ځان یې پې ولاړه، ټول بدن یې په ګندګۍ وتاړه، انساني ګندګۍ باندې. ګناه نه داسې ځان سړی بچ کوي چې بار ته راووته، ښځې وکتل په ګندګۍ ګندانې بوی راخور شو، اول دروازه کولا کړي وباسي را سړی وباسي، بار ته راویسته په لاره روان دی، خلک پوزه پټوي چې دا څه ګنده غریب کروان دی، کور ته لاړ، کور ته ویې لمبل، صابون باندې ولبل، غسل یې وکړه، ځان یې صفا سوتره کړه. کله چې ویده شو په خوب کې ورته ویلی شو، غیبي آواز ورته وشو چې تا زما د یرې د وجې نه ځان ګنده کړی و، زه به دې خوشبودار کم چې ټول عمر به دله خوشبوی ځي. چې سهار نه را پاڅېده نو چې په لاره به ته مشکو بوی به تېته، مشکو مسکي ورته ځکه ویلې کېده، مشکو بوی تېته. دا اسلام دی، دا دین دی چې ما منع کوي.